د عاشوري د ورځې د روزې فضیلت دا دی چې الله رب العزت به زمونږ او ستاسو د یو کال ګناهونه معاف کړي. یعنی دا تیر کال چې څومره ګناهونه زمونږ نه شوي دا به د هغې دپاره الله رب العزت کفاره وګرځوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله مدینې منورې ته تشریف راوړو نو ویې کتل چې یهودو به دغه روژه نیوله. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تپوس کوي چې تاسو ولې د عاشورې د ورځې روژه نیسئ؟ نو هغې ورته وویلې چې په دې ورځ باندې موسی علیه السلام ته الله رب العزت د فرعون او د هغه د لښکر نه نجات ورکړ او فرعون الله رب العزت غرق کړی او د هغې د شکریې دپاره د شکرانې په طور باندې موږ دا روژه نیسو. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې د موسی علیه السلام سره د دې یهودو نه زیاته مینه زمونږ ده، لهذا موږ هم دا روژه نیسو. خو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورسره وفرمایل چې موږ به روژه نیسو د عاشورې د ورځې، خو که چرته راتلونکي کال زه ژوندی وم موږ به روژې په داسې ترتیب سره نیسو